LC oscillations څنګه چې په میکانکس کې تاسو ویلي وي چې دا کوم پینډولم یا ماس سپرینګ سیستم کنه هغه oscillations کې چې کله پکې پیریوډیک موشن کې کوم 2 پوینټس په منځ کې oscillation کې بیک اینڈ فورث او ډمپینګ پکې نه چې کله پکې ډمپینګ وي بیا به تاسو سره داسې ګراف پیدا شي چې کله امپلیټیوډ به چې دین کنټینیوسلی ډیکریز کیږي به داسې اخر کې مسیح سټاپ شي چې کله ډمپینګ پکې موږ اوس وایو ال سی oscillation په ال سی کې هم چې د پیشن پیریوډیک زی او راځي په سرکټ کې ودا ای او بی فیلډ دا کنټینیوسلی چینج کیږي په یو بل کې به انرژي چې دا شانتي انرژي oscillation هم کیږي او د پوتنشل او د کرنٹ کې هم دا شانتي رواني په سرکټ کې کله به یو انډکټر کې به کله انرژي سی ماکس کیږي په ای کې په کیپاسټر کې 0 کله کیپاسټر کې ماکس په انډکټر کې 0 وي او ډمپینګ چې دا موږ کنسیډر کړی چې دا موږ تر نشته نو ډمپینګ کوي نو په داسې ټایپي یا دا موږ سره ډمپینګ نشته نو دا موږ سره نه دی دا ایکویشن دا ګراف چې دا موږ ختم کړو ها انیشلی موږ پوینټ ان موږ د ان موږ واستو سٹارټ کومه چې انرژي چا سره وټوله کرنٹ پکې کله نو ټوله انرژي چا سره کیپاسټر کې وسی کې موږ سره ګوره انرژي په ای کې چې دا په الکتریک فیلډ کې ټوله انرژي سٹور شوی ده دینه پس چې کله کرنٹ فلو شروع کړه په انټي کلاک وایز نو سو دلته کیپاسټر ډیکریز شو الکتریک فیلډ ډیکریز شو او میګنیټیک فیلډ کریټ شو د ال کې نو څه انرژي دلته راځي دلته ایکوال ده دا شانتي بیا واپس چې کله کرنٹ میکسیمم شو ټوله انډکټر ته رااله په انډکټر کې چې کله میګنیټیک فیلډ چې دا ټوله انټایرلی څه شو میګنیټیک انرژي سٹور شو کیپاسټر کې 0 رااله نو یو بی ما سره 0 میکسیمم شو موږ کې شانتي کله واپس بیا را دوباره رااله نو بیا ایکوال شو نه کله بیا دوباره ورپسې عین پس یو کرنٹ بیا ټوله انرژي ته رااله الکتریک فیلډ ته او چې د الکتریک فیلډ ډایرکشن اپورډ دی نو ټول بیا په الکتریک فیلډ کې سٹور شو دا انټایرلی سره الکتریکل انرژي دا بیا دلته کې واپس چې ډیکریز راغی نو ایکوال شو د یو بی او یو ای چې د ایکوال دا دلته کې بیا انټایرلی شو میګنیټیک شو دا او دلته بیا ایکوال او دا شانتي چې د یو oscillation به کنټینیوس کیږي د تسوی ال سی oscillations هغه oscillations چې هغه په د انډکټر او د کیپاسټر سرکټ کې یو بل کې په سیریز کې لګیدلي او کې کوم oscillations کیږي آی تسوی ال سی oscillations نو ګورم دا غي لپاره د یو ای چې د الکتریکل انرژي چې کوم په دا کې سٹور کیږي په کیپاسټر کې هغه مثلا ایکوال کیو سکوير بای 2 سی او په میګنیټیک فیلډ کې کوم سٹور کیږي انرژي هغه یو بی چې کوټه هاف ال ای سکوير ده دا انالاګ د دې سره ګوره میکانیکل کې چې کوم ماس سپرینګ سیستم دی پای کې انرژي د دې ایکوال د پوتنشل چې د سپرینګ والا هاف کې ایکس سکوير ده او بلاک والا کاینټیک انرژي چې هغه هاف ام وی سکوير ده په کیپاسټر کې دا کیو سکوير بای 2 سی په انډکټر کې هاف ال ای سکوير ده ویلاسټي چې دا موږ سره ډي ایکس اور ډي ټي ده په څنګه په ماس سپرینګ سیستم کې دا او دا شانته دلته کرنٹ ته چونکه کار به کرنٹ کې د ویلاسټي والا دلته کې هغه د ډي کیو بای ډي ټي ایکوال ده وګوره چې کم کار په کلاسیکل میکانکس کې په ماس سپرینګ سیستم کې ایکس کې هغه دلته کې کریسپونډ دته کیو سیمیلرلی چې کم کار الته کې سپرینګ کانسټنټ کې وکړو هغه شانته هغه ته کریسپونډینګ دلته سره انالاګ دلته 1 ور سی دی ایته انالاګ سته انالاګ دی یا سته ایکویلنٹ دی ویتا کوم ویلاسټي و او ال چې دی انالاګ دی ستا ایکویلنٹ دی ام ته نو اومیګا چې د په ماس سپرینګ سیستم کې ایکوال وا کې اور ام دلته کې اومیګا چې دا 1 اور ال سی انډر روټ 1 اور انډر روټ ال سی سرکټ لپاره هغه د ماس سپرینګ سیستم لپاره ال سی او دلته کې پوتنشل ته وګورئ ا او بی ډایګرام دی دا په دې ا سی او جی ای کې چې دا انرژي سره په یو میکسیمم دا بل کې دلته کې وړیا چې دا 0 ده چې دلته کې کوم 0 ده دلته کې میکسیمم ده نیگیټیو بیا په سیدل دلته کوم په نیگیټیو کې میکسیمم ده دلته کې 0 ده کله دلته کې 0 ده نو دلته کې میکسیمم ده او په پوزټیو کې ده دا شانتي oscillation په د دې کې oscillation کیږي او په دې کې هم oscillation کیږي چې څو ټایم پاس کیږي ال سی oscillator سپوز موږ سره یو ریزिस्टेंस لیس ال سی سرکټ چې پای کې ریزिस्टेंस نشته مطلب لاس په کې د انرژي نه کیږي نو ټوټل انرژي at any instant چې د په دې oscillating سرکټ کې موږ سره ایکوال ده u is equal to ub plus ue ټوټل انرژي ما سره ایکوال ده میګنیټیک فیلډ کې انرژي سٹور ده پلس په الکتریک فیلډ کې نو موږ ته پته چې هاف ال ای سکوير ده او دلته کې پلس q سکوير بای 2 سی او لاس پکې نشته او چې کله د کې چینج راځي موږ وګورئ چې کله ټوټل انرژي په ګلاس پکې نشته نو du by dt په کار دی چې د موږ سره صحیح 0 ځکه چې انرژي ډیسیپیشن پکې نشته نو du by dt is equal to 0 دی اوس دا چې کومه به ایکوال وایو موږ سره ایکویشن نوځي du by dt is equal to ډیریویټیو ولا ټول ډیفرنشیټ یې کوم ما سره براشي سو
دا باور رول بدلته اپلای شي دلته کې 2 مخکې راشي 2 2 کینسل شي دا شان 2 بدلته کې باور رول اپلای شي 2 به ختم شي ما سره ال اي دي اي ور ډي ټي پلس کیو بای سی डी क्यू बाई डी टी इज इक्वल टू 0 او موږ ته پته چې i د سی اکول دی डी क्यू बाई डी टी او چې کله i डी क्यू बाई डी टी مطلب دا چې d سکوير क्यू बाई डी टी سکوير دا دی اکول دی لکه چې یو i د دی اکول دی چې 2 i d سکوير دی क्यू बाई डी टी سکوير راغی اوس ما سره ایکویشن څنګه دی اوس راغی ما سره دا چې l d سکوير क्यू बाई डी टी سکوير پلس क्यू बाई सी इज इक्वल टू 0 دا چې ټول ایکویشن په l ډیوایډ کما دلته وسره پاتې شي d سکوير क्यू बाई डी टी سکوير پلس क्यू बाई ال सी इज इक्वल टू 0 d square cube by dt square plus omega square q is equal to 0 the term ta 1 over under root lc to come term the dita ma wi چې دا ما سره دا ما omega دا omega angular frequency دا دا او دی equation ته ګورئ دا څنګه او ما په شان دي چې d square x by dt square plus omega square x is equal to 0 چې کوم د simple harmonic oscillator د لپاره کوم differential equation یو آسان equation دی دا نو second order differential or ordinary differential equation دی او د دې سولوشن چې دی نو څنګه چې هغه د سولوشن برابر سو x is equal to x naught cos omega t plus pi او یا جنرال سولوشن کې چې وو اې کې بعد x naught ول cos والا ټرم بمو پلس sin والا ټرم بمو دلته موږ چې پارټیکولر سولوشن به یوز کو نو هغه موږ سره برش cos والا ټرم بمو یوز کو نو ایکویشنز چې دي دا آیډنټیکل دي او سیمیلر د میکانیکل لپاره چې کوم دا وایي چې دې په شان دي نو سولوشن یې سره د چارج لپاره q is equal to amplitude q چې आज کوم x naught ولتا یا q naught موږ لیکلی شو او یا کیپټل q مو cos omega t plus pi دا omega t plus pi چې د ټول د سوای پیز وای چې دا کرنٹ یا چارج یا ولټیج د دو پیز چې دی مطلب دی مخ کې دی د کرنٹ او د ولټیج په مس کې څه ډیفرنس دی آیا دی سیم پیز دی یو ځای سٹارټ او انډینګ پوینټ سیم دی یا چې دی کرنٹ مخ کې کیږي voltage leg کی یا چې دینو کرنٹ چې د شاته یې پاتې کیږي او voltage چې د مخ کې شو کنه نو د متوسط وای د متپیز وای او دا پای چې دی دا پیس کانستانت دی دا موږ څنګه ما چې سپوز ما سره د دې ګوره اومېګا دا او ټي دی د دې ډایمنشن بني دا ټول چې دی ز هول دا ډایمنشن دا جست یو سکیلر نمبر دی دا موږ څه چې کله یو فنکشن دی ساين یا کوساين هغه موږ ته د ساينوسایډل ویو فارم وهي کنه دا کاز والا ټرم دا چې ساینوسایډل ویو فارم چې په سوره ټایم کې دا خپل موشن ریپیټ کی او دا چې کوم ټرم د سوره ټایم دا چې کله لکه سپوز 360 ډیګري پس چې دی خپل ځان ریپیټ کی نو 360 ډیګري چې کله پلس 360 ډیګري واپس دا ایکویشن چې دی دا به هم هغه شانتي سیم راشي ان چینج نو دا موږ ته به سوای دا پیس کانستانت او دا هول چې دا پیس دی کیو چې دا amplitude of charge variation دی دم سره amplitude څنګه چې دلته کې دا x is equal to x naught او maximum amplitude ودا کنه دا شانتي دلته کې دا کیپټل q دی یا موږ ته q naught ویل شو دا د سپرینګ oscillator د لپاره و کرنٹ چې دی اوس ما سره d q by dt is equal to i دی is equal to minus omega q sin omega t plus pi دا مو له ډیریویټیو واسطه د ایکویشن له ډیریویټیو واسطه ما سره د کرنٹ ایکوال شو او اومېګا تر بهر شو دی ډیریویټیو اف دی this and again derivative of the inner function omega t plus pi pi constant 0 راغی ایکو t ټرم نو او دلته کې t نو اومېګا راغلی minus omega the cause differentiation چې دی هغه د minus sin equal دی ما سره current پر د equation راغی amplitude of sinusoidally varying current دا amplitude څه دی د capital I هغه ته ماوي چې دا capital I دی او د equal دی omega او q maximum دا چې کوم چارج amplitude maximum amplitude دی د چارج والا هغه times دی omega نو هغه ته ماوي چې دا د I چې د current maximum amplitude دی چې دور amplitude د current کې دی شي maximum نو I is equal to minus I sin omega t plus pi دا ما سره current پر equation راغی اوس ما وی چې انګولر فریکوینسي موږ ته پته چې هغه ایکوال ده سو اومېګا از ایکوال ټو 2 پای اف نو اف از ایکوال ټو اومېګا ډیوایډ بای 2 پای دا راغی چې کله پکې زه د اومېګا ویلیو پټ کما 1 اوور انډر روټ ال سی نو ما سره راشي 1 اوور 2 پای او 1 اوور انډر روټ ال سی دا ما سره فریکوینسي د پر ایکویشن راغی سیمیلرلی د ټایم پیریډ د پر ټی از ایکوال 2 پای ډیوایډ بای اومېګا دا ما سره ایکویشن راځي 2 پای 1 اوور نو بر لړو 2 پای انډر روټ ال سی دا ما سره د ټایم پیریډ د پر ایکویشن راغی اوس د الیکټریکل او میکانیکل انرژي د هغه کې چې هغه به د half 1/2 kx سکوير او یا 1/2 mv سکوير پوتنشل انرژي
potential energy plus kinetic energy به دلته کې چې د electrical او mechanical energy یاد کړه مطلب د electric field والا او plus magnetic field والا هغه کې oscillations کیږي نو electric energy چې دا امون تپته د electrical energy چې هغه equal q²/2c یا د q په ځای چې value put شي نو هغه q ته کوم چارج دی هغه نه ما واستو دا چې دې کوم چارج ما سره راغی q دا د لم سکوير واستو ما سره q²/2c او cos² omega t plus pi دا راغی ما سره د انرژي والا electrical energy similarly د UV د لپاره کوم میګنیټیک دی هغه د لپاره دی half li² نو آی نه راغی مو سره د i² په ځای مو پټ کړو چې کوم i د لپاره مو اکویشن نو بس دا ما سره 1/2l omega square negative sin چې r² سره ختم شي q² او sin² omega t plus pi نو ته مو وی چې دا equal دی سره q²/2c او sin² omega t plus pi نو دا ما سره د سره دا ما سره اکویشن راغی د میګنیټیک فیلډ انرژي را سره رااله د میګنیټیک فیلډ کې چې سٹور شوی دا نو ګوره انیشلی چې د انرژي او د الکتریکل انرژي او د میګنیټیک انرژي ټوټل انرژي سره د دوړو د سم برابر ده او دا چې کوم دی کنزرவ்ډ ځکه چې لا کنزرویشن اف انرژي او کوالو کې اسیلیټر دی نو ګوره سٹارټ چې دی اول پوتنشل انرژي 0 او کیپاسټر کې ټول انرژي دا هغه چې دا میګنیټیک 0 دا ټول په کیپاسټر کې دا نو او چې سره دا ډیکریز کیږي دا بل انکریز کیږي په دې پوینټ باندې چې دا دواړه سیم ټو سیم دي نیمه نیمه هاف هاف دا دلته کې چې دا میګنیټیک میکسیمم شوی دا او الکتریکل چې دا چې کوم چارج کې دا په کیپاسټر کې ا 0 دا دغه شانتي اسیلیشن کنټینیوس کیږي او الکتریکل چې دا میګنیټیک تاوړي میګنیټیک چې دا الکتریکل تاوړي او ټایم سره سره دا اسیلیشنز کی چې کله موږ سره پای 0 وي پای دا چې کوم دا ټرم دا 0 دی نو موږ سره بس وي میکسیمم ویلیوز اف UE او UB د الکتریکل انرژي او د میګنیټیک انرژي میکسیمم ویلیوز بس د دواړه q²/2c دي دواړه سیم ایکول دي دا دلته الکتریک بي E دا موږ چې کوم UB دی ان ټرمز اف q² موږ ریپرزینټ کوو موږ سره دا q²/2c دلته کې cos² دلته کې sin² چې یو په اپر سٹارټ نه یو بدن نیگیټیو نه سٹارټ والی both چې we saw that equally q²/2 دلته دی او at any instant په هر یو instant چې کدلته ته فایند کې دلته فایند کې هغه بس equally about the sum of UE and sum of UB د UE او د UB د sum equal به په هر پوینټ مې کدي ځای فایند کې کدي ځای پوینټ کې یو بس وای ابل به کوم یادې کوي چې به equally دا جم پلس دا انرژي دا به equally نو سره بس q²/2c او دا چې دا یو constant ځکه چې conservation دی conserved by energy suppose we UE چې کله when UE is maximum چې UE ما سره maximum وي UB به 0 وي and conversely نو دا که شانتي UB maximum وي نو بیا به UE 0 وي او انرژي به دا شانتي oscillation کی